बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ज़म डॉक्टर जावेद इकबाल फारूकी उस्तासो जमा यूट्यूब चैनल गोरे हेल्थ एंड पर्सनल डेवलपमेंट। नाजरीन नन पे लेक्चर के बा मुंग डिस्कशन को मुंग बहस को द गर्ड या गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज चिदा उर्दू की उर्ता खुराक की नाली की जलन या सीने की जलन और पख्तो की उर्ता द मेदी तेजाबियत वई چې دا سدي او دا ولې کیږي سوجوهات دي چې یو سړی ته ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز وشي او د دې ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز بیا مونږ چې کله د دې تشخیص کوو ناغه څنګه ممکن دی د دې نه چې پیچیدګي جوړیږي لکه د معدې یا خوراک نلۍ خدای مکه کینسر یا د دې زخمونه دا څنګه جوړ شي او بل دا چې د دې عام علامات سدي ما د دې ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز باندې نور هم لیکچرز کړي دي هغه لیکچرز تاسو زما د یوټیوب چینل په پلی لیست ته چلاړ شئ نو هغه کې به معدې بیماری کې وتا تاسو وګورئ معدې کې بیماریاں نو هغه کې د دې نور هم تفصیل موجود دی خو نن په لیکچر کې به مونږه د ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز څنګه کیږي د دې پیتوجینسس څنګه دی په هغه به مونږه ډسکشن کوو نو څنګه چې ما وایي چې نن زموږ لیکچر ټایټل دی ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز دا ما لومبني لیکچر کې تاسو سره ډسکشن کړی و چې د معدې یا نظام کوم عام بیماری دي چې په هغه باندې پکار دی چې زموږ عوام ته پته وي چې دا هغه څه علامات دي او دا هغه څه علاج کې دي شي نو نن به موږ د ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز په حواله سره خبرې کوو دا ما تاسو سره لومړی لیکچر کې ډسکشن کړی و چې نظام چې دی یا ډایجسټیو سیستم چې دی د دې مختلف حصے دي دا شروع کیږي د خلینا او بیا د خوراک نلۍ دا چې هغه ته ایسوفیګس وای بیا معده راځي چې هغه ته سټومک وای دینه پس کولمې دی کولمو نظام دی سمال انټسټاین لارج انټسټاین ورسره چې دی جګر یا لیور دی او لبلبا یا پنکریاس دی او ترخی یا ګول بلیډر دی کومون دی تصویر تراشو نو دی دا لګ نور واضح تور باندې ما تاسو ته دا خولې دی چې دا د خوراک نلۍ دی چې هغه ته اورل کیویټي وای بیا فارنکس دی هغه نه پس چې دی بیا دا خوراک نلۍ دا چې هغه ته اسوفیګس وای او بیا لاندې چې دی د سټمک دی یا معده دا په ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز کې کیږي څه چې د معدې تیزابیت چې دی د بره راوخیږي بره راځي او د خوراک نلۍ چې دی د دې ته نقصان ورکوي نو دا څنګه کیږي او دا ولې په یو سړي کې کیږي پس چا کې کیږي ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز چا کې نه کیږي دا څه وجوهات دي دا څه انفیکشن نه دی یا دا څه بیکټیریا لوجنه نه کیږي د دې یو خپل میکانیزم دی هغه میکانیزم تاسو سره ډسکس کوم او هغه ورخینه وړاندې دا ضروری ده چې تاسو یې مشدي تشخیص کې دا ډېر ضروری ده چې په انډوسکوپي په ذریعہ باندې دا شی کنفرم شي چې آیا فلانی سړی ته د معدې تیزابیت یا ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز چې شارټ کې موږ ګرد وایو آیا ګرد خو نشته دی دا انډوسکوپ په ذریعہ د دې معلومات کیږي چې موږ ډایرکټ وګورو د خوراک نلۍ معاینه وکړو د معدې معاینه وکړو بیا موږ ته پته ولګي چې آیا د سړي ته د ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز شته او کنه او کشته نو خدای مکه چې ته زخم خو نه د پیدا کړي چرته سټرکچر یا تنګواله خو نه دراوستي یا خدای مکه چې ته کینسر خو نه دی پیدا کړي نو د ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز میکانیزم یا دا څنګه کیږي په دې په دلو باندې بس تاسو ته مثال درکمه دا یو پرس دی زمون بچي زمون خويند او مندا ګرځي دې کې دا د شیدا دا ورونه یا د کپرونه جوړ شي وي او بره شي د دې یو ډورې لګېدلې وي یا تار لګېدلې وي چې هغه کله تر راکاږي نو دا پرس دی دا بنشي نو دغه میکانیزم چې دی دغه طریقه چې دا د ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز کې دا کومه دا وګورو چې دا چې کوم دا پرس دی دا پرس دا معده دا او دا بره چې دی دا چې کوم ډورې دا یا سټرینګ دی دا ګیسټروسوفیجل جنکشن دی یعنی دا خوراک نلۍ دا او دا لاندې دا معده دا حساب دی او دلته یو میکانیزمي چې کله هم د خوراک نلۍ په ذریعہ باندې د خولې نه لاندې لاړ شي او معدې ته کوز شي نو بیا دا ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز اتوماتیکلی دا بند شي بالکل دغه د ډورې میکانیزم دی خدای پیدا کړی چې دا اتوماتیکلی په خپل بند شي او د دې مقصد دا وی چې د معدې نه تیزابیت بیا بره ناراضي
یعنی دا ون وے ټریفک وي. یا تاسو اگر چې په دې خو ګیټ نه خو تاسو په کل د پاره دا ویل شي چې دا ګیټ چې دی چې کله خوراک لاندې لاړ شي دا ګیټ بند شي دا واپس نو کولاویږي. مقصد د دې دی چې د معدې کې چې کوم لاندې کوم تیزابیت ته سب خوراک ته هغه بر ناراضي چې هغه بر ناراضي ځکه هغه بر راضي هغه کې تیزابیت داخلي ډیر زیات وي هغه پی ایچ لیول کم وي نو هغه له وجنه هغه دلته السرز جوړول شي. بالکل په دغه میکانیزم دا نور تاسو زوازه کومه چې دا خوراک نه لې یا اسوفیګس ته دا معده دا چې هغه ته سټمیک وای او دا لاندې وړه کولمه دا هغه ته ډیوډینم وای. چې کله یو سړی خوراک کوي او دا خوراک نه لې په ذریعہ باندې دا معدې ته د خوراک لاندې لاړ شي نو دا ګیټ ورته ویل شي یا د جنکشن ویل شي د سفنکټر ویل شي دا بند شي دا هم لاندې بندوي او په دې دوران کې د معده شي دا خپل حرکت کوي او د دې چې کوم خوراک راغلی هغه دی معده وړوکی کوي او بالکل داسې جوړ کی لکه څنګه نری ماست شو یا چې د ډېر غاړه شوملې شوی بالکل د شکل کې جوړ کی شکل د شکل کې جوړ کی نو بیا دا چې دی لاندې کلمې تلاړ شي او کلمه کې به دا هضم کیږي. نو نارمل سړی کې خو چې دی دا معده چې کله هم دا کنټریکشنز کوي نو دا خوراک چې دی د کې د پروتي دا بر نزي لاندې نزي او په خوراک نلیک جنکشن کچرته لوز وی چې گیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز مریض ته وی ناغه کې دا جنکشن یا دا ګیټ پوره بنديږي نه چې کله معده ټایټ کیږي یا معده چې دی بنديږي کولاويږي چې کله د ځان کنسټریکټ کوي نو دا خوراک چې دا بر لاړ شي او چې دا بر لاړ شي د دې کې تیزابیت مقدار ډیر زیات وي نو دې له وجنه دا چې کله بر راشي دا ټول خوراک نه لې شي دا د کې زخم پیدا کی د کې سوزش پیدا کی نو دې له وجنه ټول سینس وزي او تدون راځي. نو په ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز کې دا قدرتي چې کوم د پروټیکشن دی دا لکه کمزوري شي وي دا ولې کمزوري کیږي تاسو بکټیریا نه کیږي یا دې بل میکانیزم نه دی دا یا خو بس قدرتي تور باندې لکه کمزوري وي یا سنور دا سواجوات وي چې غیله وجنه دا کمزوري شي لکه څوک چې دا توري چې هغه کې پتی زیات استعمالي کیفین زیات استعمالي څوک سیګریټ نوشي کوي دا سي کنډیشن دي اکثر دا دوايانې وي چې هغه له وجنه به دا ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز کیږي ځکه دا جنکشن پوره بندي دی نشي. یو خماوي چې دا چونکه د جنکشن دی دا نه بنديږي بل دا د کچرته معده کې ډیر زیات تیزابیت جوړ شي یا تیزابیت جوړيږي یا موږ دا څه خوراک کوو مثلا چې هغه کې پروتین غوخه دا زیات دی غوړ زیات دی نو هغه له وجه هم چې د معده کې تیزابیت زیاتیږي او هغه تیزابیت چې دی کې بر کله عام حالت کوم لګ راشي نو هغه کې دومره سویر اسید وی یا تیزاب وی چې هغه د خوراک نه لیتا نقصان ورکي. دین علاوه بل وجه دا دی کله معده په ټایم نه خالي کیږي او د خوراک زیات ټیم پورې پروتي هغه هم څه بيماري وي چې هغه کې د معده په ټایم نه کولاويږي نو هغه حالت کې هم چې دی د تیزابیت بر چې راځي نو دا نقصان کولی شي. او څلورمه وجه دا دی چې کله دا کلمینا د کلمین لاندې د بایل راځي او د تیزابي مواد راځي دا معده کې زیات مقدار شي او دا بره تلی شي. د دې علامات څه دي؟ یو غټ علامت خو دا دی چې د ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز یا ګرد مریضانو ته د سینې جلن زیات کیږي سینې درد زیات کیږي ډکار نور ډیر راځي او دا دومره سخت درد کیږي او دومره دازي سوزي چې کله مریضان موږ ته وایي چې موږ ته لګي چې آیا دلته چا انګارې خېدې دي کې اور بلیږي دومره سخت سوي کوي کله کله وایي ته دومره سخت درد شي داسې مریضانو ته چې ډاکټر په شک راشي چې آیا خو دې مکه دا خو د زړه دوره نه ده عقل نه کله دا مریضان بیا کارډیولوژي ته هم لاړ شي یو د زړه سپیشلیست هم لاړ شي هغه هم په شک وکړي چې آیا دا هارت اٹیک نه دی دومره سخت درد وي او د کې دا دی چې کله نه کله په دومره سخت درد کې ای سی جی کې هم چینجز راشي یعنی ای سی جی کې هم د زړه د پټ کې هم قلب ګراف کې هم چینجز راشي چې هغه دا بالکل د هارت اٹیک غوندې ښکاري نو دا دومره سیویر پین وي او هغه چې چاته خو دې مکه دا بیماری شوی دا وایي ته اندازه کېږي د څومره سخت درد وي نو د دې سینې جلن یا سینې درد یو غټ علامت دی په ګرد کې یا ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز کې د نه علاوه د کارونو راتلل ترخی او ببر راتلل
د خولې خم بالکل تریخېدل دا یو بل علامت دی چې د مریضانو کې وي او د سینې درد خو ما تاسو ته وویل چې کله نه کله دومره سخت درد وي چې دا شک راشي چې خدای مکه دا هارت اٹیک خو نه دی. د نه علاوه د ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز مریضان هغه کې نورم علامات وي چې هغه ډایرکټ دا خوراک نلۍ سره تعلق نه لري. مثلا داسې مریضان چې دی هغوی ته ساینوسایټس وشي، هغوی دا چې د دایمي زکام ورته وي هغه کېږي، هغوی چې دی مرۍ خرابېږي او د دې ساینوسایټس او مرۍ له وجې نه هغوی ENT ته لاړ شي یا هغوی بار بار ENT ته ځي ځکه چې هغوی پوزې مسلې وي، هغوی فرنجایټس مسلې وي، هغوی خوږونو مسلې جوړېږي. ځکه د شپې چې کله تیزاب بره راځي هلک کې راځي نو هغه ګیر چاپېره ټول چې کوم ځای دی ایریا دی هغې کې سوزش پیدا کوي، هغې کې انفلمیشن پیدا کوي. دا یو بل علامت دی. د دې کسانو غاښونه خراب شي، ډینټل ایروژن شي، کیویټیز جوړې شي، نو دا کسان ډینټل سرجن ته ځي، ډینټسټ ته ځي چې زموږ غاښونه چې دي بغیر څه وجې نه خرابېږي. دا وجه څه ده؟ نو د یو وجه خټه وجه ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز هم دی. ما دا مخکې نه تاسو ته وایي چې ENT ته دا کسان ځي. دې نه علاوه د دوی ته یو دایمي ټوخی راځي، کرونیک کف چې ورته وایي، هغه هم دی چې کله د شپې د دوی ریفلکس بره راځي نو هغې له وجې نه هغوی تروټ او هغوی دا ساه نلۍ چې ده هغه اریټیټ کېږي او دوی ته ټوخی راځي. دې کسانو ته عموما دا سابندي یا استما غوندې علامات شروع شي، ساه او سینې اوازونه کوي، ټوخی پرې لګي او عموما دا کسان چې دی به دا پلمونالوجیسټ د سینې سپیشلیسټانو پسې ګرځي او بار بار ورځي. هغوی په دې ته دا پته نه چې آیا دا دوی د الرجي استما ده که دوی د ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز استما ده. نو دا هم بل علامت دی د ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز چې دې مریضانو ته کېدی شي. او که دا استما غوندې یا د ریفلکس ډیر زیات شي نو هغې نه خدای مکه د پرپوس کې یا لنګس کې فایبروسس هم وشي. فایبروسس څه ته وایي؟ فایبروسس دې ته وایي چې سینه بالکل راټوله شي، پیپړې بالکل راټوله شي، دې کسانو ته ساه اخیستو کې مسلې وي او بیا خدای مکه دوی ته د اکسیجن ضرورت راځي. نو ناظرین نن په لیکچر کې موږ دا ډسکشن وکړو چې ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز یا GERD چې څه ته وایي دا کېږي ولې، د دې میکانیزم څه دی، د دې علامات څه دي او د دې له وجې نه کومې عام پیچیدګۍ کېدی شي. او اگر چې دا بنیادي طور خو د ډایجسټو سیسټم یا د نظام بیماری ده، خو دې له وجې نه مریض چې دی هغه ENT ته هم تللی شي، هغه چې دی دا ډینټل سرجن ته هم تللی شي، ډینټسټ ته هم تللی شي، او هغه چې دی دا سینې سپیشلیسټ پلمونالوجیسټ ته هم تللی شي. دومره کمپلیکیشنز راشي او هغوی هم عموما څه ډېر زیات ټایم پورې د علاجونه کوي او پته نه لګي چې آیا دا چې دی ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز دی یا د بنیادي طور باندې د ENT بیماری ده یا د سینې بیماری ده یا ډینټسټ بیماری ده. مدام وایي چې کله نه کله د دوی دومره سخت درد وي چې هغوی کارډیالوجي ته لاړ شي بلکې CCU کې داخل شي او ډېر ټایم پورې دا هم پته نه لګي چې آیا دا د کارډیاک پین دی، د زړه درد دی، که دی د خوراک نلۍ د سوځېدو یا د GERD درد دی. نو انشاءالله په بله ویډیو کې بیا موږ په دې GERD یو بلې حوالې سره ډسکشنز کوو. د هغې وخت پورې تاسو اجازت غواړم که تاسو د GERD متعلق نور معلومات حاصل کول غواړئ نو تاسو زما د یوټیوب چینل پلی لیسټ معدې کې بیماریاں ته به لاړ شئ، هغه به تاسو ټول واورئ. نو دې کې د GERD ټول چې کوم مختلف اسپیکټس دي، مختلف پهلو دي، په هغې نه ما ډسکشن کړی دی او ما معلومات چې کوم تاسو ضروري تاسو سره شیر کړي دي. خدا حافظ.